سلام علیکم ګرانو ملګرو خوږو دوستانو الله مخلره نن یو ویډیو ستاسو لپاره تیاروم دا یو ډیر ښه بهترین کلام دی د مرحوم لایک زاده لایک صف او فیاض خشکی صاحب ویلې دی موږ هم داسې کنسرټونو کې وایو او کوشش کوم چې هغه تاسو ته لږ زمزمه کړمه او د هغې نه پس بیا د هرمن لرنګ چې کومه طریقه ده زمونږ هغه بروانې دا غزل دے دا کلام دے چا په فریب خوړه چا په دوکو خوړه چې حیا نه پیژنې دنیا هغو خوړه نو دا تاسو زه اول لږ زمزمه کوم د خپلو وروڼو او دوستانو نه دا یو تعاون غواړم زموږ چینل چې چا نه سبسکرایب کړی هغه سبسکرایب کړئ دا د پښتو د هارمونیم لرننګ کوشش ما کړی دی چې یاره هارمونیم تاسو په اسانه باندې زده کړه وکړه د هارمونیم او تاسو بالکل ما سره رابطه کولی شئ په سکرین باندې تاسو ته زما نمبر ښکاري د واټساپ نو راځئ دا یو دا کلام تاسو ته اول لږ زمزمه کوم د هغې نه پس د هارمونیم کېرته بیا پلې کوم راځئ زما سره اوسئ راگ اساوری دی چوتا کالا سلورم تورا چپ فرے بوخڑا چپ دکھو خڑا چہیا نہ پیشنی دنیا خڑا چپ فرے بوخڑا چپ دکھو خڑا چہیا نہ پیشنی دنیا خڑا اس راضی ہمیں تاسو زمزمو کو استائی سنگ غگی پر ہارمونیم کی چپ فرے بوخڑا چپ دکھو خڑا چھ حیا نہ پیشنی دنیا ہو خڑا بیا ورخه چې حیا نه پیژني Yeah.
دا ستا یو ځل بیا اوریخه چې تاسو لږ اسانې ښه سلو موشن کې اوس بیا چې څنګه انټرول غږېدلی دی که میوزیک پکې غږېږي هغه څنګه در راځي نہ مالک تھا اس سے تیز ہوگا وہ راضی سلو موشن کے ہو رہے یہ ازل بھی ہو رہے فیس یہ ازل بھی ہو رہے نہیں ٹرول ہو سل بیا ہو رہے اوس انتری لر زخم چش قربان کو مینا ہایا رام چرت دی وخدے بدل لائقا او صادقان چرت دی سلو موشن کے ہو رہے خان چیش قربان پمینا غیاران چرت دی چیش قربان پمینا ہا غیاران چرت دی وخدے بدل لائکا او صادقان چرت دی ترجمة نانسي قنقر
اوس کې بیٹه ول چې کوم بار راځي شو بیا چا د پختو پنامه چا د پختو پنامه چا پ پختو خوړا چه حیا نا پیجنی چه حیا نا پیجنی دنیا هغو خوڑا Thank you.